سلام نو ملګرو از یو کارتل تاسو ته خاطر ډیر ملګری ماته په فیسبوک باندې میسجونه کوي چې رواب زده کول غواړم نو ملګرو دا پته مې چې ما اکیډمي هم شته خو د وخت د کمی د وجې زه اکیډمۍ کې نه یم زیات ما سره بل ملګری مې هم دی ورور مې دی شاګرد مې هم دی امان هغه وی اکیډمي کې خو زه پخپله د وخت کمی د وجې داسې ډېر کم یم اکیډمي کې خو مونږ دا فیصله وکړه چې زه کوم هغه خلک چې رباب زده کول غواړي نو هغوی دپاره زه په خپل یوټیوب چینل کې تاسو دپاره لیسنس زده کړې دپاره څه داسې څه ویډیوز اپلوډ کومه چې تاسو په اسانۍ سره هغې نه زده کړه وکړئ زما خپل چینل دی وکارتل آفیشیل کوم ملګري هم چې غواړي چې رباب زده کړي نو ټولو نه اول خو هغه سبسکرایب کوي او نور ملګري هم زما ویډیوز په خپل پیجونو باندې په خپلو یوټیوب چینلو کې شیر کړي نو هغې ته هم پاس کومه چې پلیز زما خپل چینل اوس شته دی تاسو کولی شئ چې زما چینل نه ویډیو وګورئ ښه څنګه چې تاسو ته پته ده رباب یو مشکل ساز دی ټیونینګ د دې ټولو نه اوله خبره خو د ټیونینګ ده نو ټیونینګ د دې داسې کېږي چې دغه درې تارونه چې دي دې ته کټې وي اول تار ته دویم تار ته وي بم تار بم سیکنډ بم دریم دی زیر نو دا به داسې ټیون کوو مونږ چې څنګه چې د بعضې انسټرومنټس دغه چې دي سازونه مطلب ګیټار شو یا نور کوم داسې سازونه شو نو د هغې ټیونینګ فکس دی خو دا د ملګرو ته پته وي چې د رباب ټیونینګ فکس نه دی دا به مونږ د تار د سایزونو مطابق مطلب که تارونه ډېر غټ دي هغه مونږ بیا بیس ټیون کوو که تارونه لږ مونږ سره نری نری دي هغه مونږ شارپ ټیون کوو خو نن سبا چې کوم زیات تر دغه دي استادان دي نو زما په خیال چې هغوی د جی سور باندې جی نوټ باندې اول تار ملوي زیات تار پانچو سفید هندي کې ورته وایي نو که مونږ اول تار جی سور سره ټیون کړو مونږ سره نن سبا وخت کې ټیونر هم دي تاسو دې نه ښه ایزي ښه په اسانه طریقه باندې استفاده واشتی شي وګوري دا اول تار زه در کوم جی دا ماته جی ښایي دا اوس ماته لږ کم ښایي تاسو ته ښکاري دا به زه لږ زیات کړم دا چې شین شي په دې صفر باندې ودرېږي دا نو به ما په دې ودرېږو بیا دویم تار ټیون کولو طریقه دا ده چې دا به مونږ د اول تار د پنځم سور پنځه سوره مخکې لکه یو دوه درې څلور د پنځه نو که دا مونږ وګورو د پنځم سور که مونږ دا پرېس کړو نو تاسو وګورئ دلته ماته راځي سي نو سي کې مونږ سیکنډ سټرینګ ټیون کړو بیا هم د دې دویم تار به مونږ پنځم سور چیک کړو دوه درې څلور پنځه ټیونر ماته ښایي اف نو دا به زه په اف کې ټیون داسې مونږ جی ماینر کې ټیونینګ وکړو خدا رباب د سترینګز دا د چدي کې دا سپورټینګ تارونه دي د سټیل تارونه چې کوم دي نو د دې په وجه دي کې ګونج دی نو د دې ټیونر چې کله مونږ دا په ټیونر باندې ګورو نو دا په ځینو درېږي مخکې وروسته کېږي خو چې تا دې سره جوښ کې بیا به سلو سلو مونږ ډېر سلو وه دا وکړو بیا به کلیر مونږ پته لګي خو بیا د دې سپورټینګ تارونو خبره کوو مونږ دا دوه تارونه دي
Bazi rëva punu ke drevi, bazi ke drojë, o zjarë të rëgojë. Dhe dhe u shatar, shataruna. Jo ho munga da dhe skel për isa të në kohë. Që këm skel ke mung lëgjev, a se vë munga të në kohë. Dhe ka u zë, fa string na, beru dhe gomë. Dhe fa string se rëdama, këti se rëdama me lëko. Lë këm dhe, alë të tjunel ke matë këm pëjtë. Amuman dir khalak duen khatar unde duen tar sara bam tar sara gente khoda da zaruri na rech da dim kham khabam sara melo gya diz sara melo da da mung scale pore khabar da la sa aw pa mung sara bunyadi suruna din ko da mung sa aw pa sara tun ko no da ba ma khel ti ko bya da tar no khabar ko de tam bachkian noy bachi taruna da ba hum munga da se ko che da munga che kam the usable note na di matlab ko mung beru rago beru ke ba no da tyo nikola ka sa bere beru ke da re de komal re no da ba mung komal re sar me ko ya ga komal ga ya ma Bia pa, dar se da, ni, bia sa. Bia bălă octave pe vădăl cu lăcă sa dam de, sa dam de. Sa, bia da re, bia ga, ma, اخری تار نه یو کم زمادل ته پا پا باندې ملاو شو پا خدا دا اخری بچکی چې کم دی دام په کار د چې مون په پا باندې ملاو کو ځکه پا د مون داسې سور دی چې هغه بنیادی سور دی نو دا په دې باندې ټیم کو کدا چې زمون راک چینج کیږي لکه کزه کافی تاوړم یا درباری تاوړم نو هغه کې زما سره اساوري کې اساوري کې ما سره صرف یو نوټ بدلیږي کومل رې بدلو مون تیور رہے تا رجو دا و سکپ شی دا نوڑ بشی نو چھے کم بچکے ہم دلتا دا پدی کومل رہے بانے ملو کڑے نو کمونگا راک بدلو آساوری تاوڑو نو صرف دا یو با بدل کو دا دے پدی و دلتا رشو دا دے معلومات مونږ ته په ټیونر باندې ډېر ایزي کېدی شي لکه دا کومل رې ماته ښایي ټیونر جی شارپ جی شارپ ماته ښایي خو که زه مخکې شم یو نوټ نو دا ماته اے ښایي نو دا به زه په اے ملو کړم نو ملګرو دا زمونږ د لیسن طریقه ده زه دوی کړي چې ستاسو خوښه شي زه به وخت په وخت کوشش کوم چې تاسو دپاره څه وکړی شم تاسو دپاره اساني جوړه کړم چې تاسو په اسانه باندې تاسو ته د رباب د زده کړې دپاره څه ناڅه ملو شي او زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ انشاءالله وخت په وخت به زه تاسو دپاره ویډیوز جوړوم او تاسو سره به یې شریک کړم مننه خدای پامان